السلام عليكم شرانو كشرانو ابراهيم خيالي مسخي الوزير د بنو د کرکتر مینزا دومیل سرا دلا تمر خوا کی چنغوز غاڑی سرا نیز دی کرونا حال دبئی تاسو سرا مخاطب دی چې وسته موکی گی وزگار وی د تبلیغ کار کوي او تبلیغ کی چه کم خوند و مزید دا دنیا پا کارونو که نشتا او دا وقت فنی دی فنی دی د پتې کېږي د هر چا نه پلارونه نیکونه د مونږ تاسو سر شو لاړل تورې خاورې خوري که ښه عمل یې کړی وي نو نن به مزې وهي لږ ست دې دا تېرېږي او عابدالآباد زندګي ده د چا چې په نصیب شي را د هر چا جنتونه په نصیب کړي د ټولو مسلمانو پښتنو وروڼو د ټولو مسلمانو او دغې به باریک شي شاید سره روبیدي سره نشر کوو چې انشاءالله خوښه مو وګرځي که د الله خوښه وه په تبلیغ پسې چې اوته سړی شوې په تبلیغ پسې چې اوته سړی شوې د خزان لا کوره اوته سپرلای شوې د خزان لا کوره اوته سپرلای شوې زه دا نه وایم چې اوس ولی ولا شوې زه دا نه وایم چې اوس ولی ولا شوې دومره دا چې لږ خبر لا کلمې شوې دومره دا چې لږ خبر لا کلمې شوې تل په ګډو وډو سروې خدای دې هیروم تل په ګډو وډو سروې خدای دې هیروم اوس په کار کې د نیکۍ ډېر ګړندی شوې اوس په کار کې د نیکۍ ډېر ګړندی شوې خدای دې وپېژندو خدای وپېژندلې خدای دې وپېژندو خدای وپېژندلې په خدای ګران شولې د هر سړی زړګی شوې په خدای ګران شولې د هر سړی زړګی شوې ابراهیم چې د خدای په لاره لاړې ابراهیم چې د خدای په لاره لاړې اوس مزې کوا د خپل پردو لالای شوې اوس مزې کوا د خپل پردو لالای شوې